د قاسم شهادت وریځه ده. قاسم یو مور یو ارمان کړی دی او څه وایي؟ ما د لیدلي وای خدیه واده ما قاسم زویا مور د نصر کړي لاسونه وای وای ما د لیدلي وای خدیه واده ما قاسم زویا مردر نصر کړي لاسونه ای مخکې وای تو نامي ډولیې واده ما قاسم زویا د تا په غاړې کې هارونه وای وای ما د لیدلي وای خدیه واده ما قاسم زویا مردر نصر کړي لاسونه واده ما قاسم زویا وړ همزولي در سره وای زویا دوا دوریز د وای زویا راون وای ټول توپ ورڅی واده ما قاسم زویا توپ نکری زوسر لاسونه وای وای ما د لیدلي وای خدیه واده ما قاسم زویا مردر نصر کړي لاسونه هي مرګ لوږي دیر کا ولای وای زویا یا ود هارونه یا ود هارونه ور سره وای درس راکې دی مبارکي واده ما قاسم زویا زویا تو جوړ سره پلنګونه وای وای ما د لیدلي وای خدیه واده ما قاسم زویا مردر نصر کړي لاسونه واده ما قاسم زویا کوش مدینه وای یا خپل ننګور مای خپل ننګور مو وای لیدلی هاي وڅد مو کور تا وای راغلی بیا راتللی جدایی واده ما قاسم زویا پرام شوی ارمانونه وای وای ما د لیدلي وای خدیه واده ما قاسم زویا تو جل کا دان سلگے کا ولائی وائی مردر تجار
ور قربان کولای سینه د دې زخمی زخمی وا د مقاسم زویا یخیم دستر گونی لسنا مدلی دلی وی خدی وا د مقاسم زویا مردر نسر کڑی لسنا یا اشراب حسین ونخ مگا کی ید قاسم یخی د قاسم یخی جنازه ده او بیبیانی ویر ورنی کوي وا د قاسم زویا مدرن سم کړي لسنا وای